نو عزتمندو دعا نه غوښتل او ترک د دعا کول په دې باندې الله سبحانه وتعالی غوسه کی. ځکه حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل من لم يسأل الله يغضب عليه. څوک چې د الله سبحانه وتعالی نه سوال نه کوي الله سبحانه وتعالی ته ناراضه کی. الله سبحانه وتعالی بر انسان باندې غوسه کیږي ولی ضمانت نه غواړي. ځکه چې ترک د دعا او دعا پر خودل عزتمندو دا تکبر علامه ده. لکه یو انسان وایي زه بوسته پلاني ده پلاني نه به زه اوس غواړم زه بوسته هغه خواله ورځم. نو څنګه چې د دنیا په معاملاتو کې انسان داسې د تکبر اظهار کوي نو دغسې وایي ترک د دعا ده چې ته دعا پرېږدي نو انسان کې چې کوم دی هغه تکبر هغه علامات راځي او د استغنا علامات راځي په دې باندې الله سبحانه وتعالی ډېر سخت خبر کوي. نو دعا د الله سبحانه وتعالی نه وغوښتل او په بهترینه طریقې سره چې کوم دی الله سبحانه وتعالی نه دعا وغوښتل د خپلو حاجتونو دعا وغوښتل دا بهترین عمل دی. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابن عمر رضی الله عنه فرمایي وی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل من فتح له منکم باب الدعاء فتحت له ابواب الرحمه. د هغه چا د پاره چې ستاسو نه د هغه د پاره د دعا دروازه چې کوم دی هغه کولاو شو. دا چې د دعا په ټولو شرایطو سره او په بهترین آداب سره هغه ته د دعا کولو توفیق میلاو شو. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دې انسان ته د الله سبحانه وتعالی د طرف نه د رحمت دروازې کولاو شو. فتحت له ابواب الرحمه دته د رحمت دروازې د الله سبحانه وتعالی د در نه کولاو شوي. دا چې ته د الله تعالی د در کې دعا کې چې یو څیز غواړي او همیشه غواړي نو الله سبحانه وتعالی خو د هغه اول درکړي او که هغه نه وي نو بیا هم الله سبحانه وتعالی به تعالی د هغې په بدل کې د دنیا د یو غم او تکلیف نه چې کوم دی تا وساتي. او که د دنیا غم او تکلیف نه وي نو د آخرت غمونو تکلیفونه خو عزتمند خو ډېر زیاتې الله سبحانه وتعالی به تا بیا د هغې نه وساتي. اول خو به تا د هغه غوښتونکی څیز درکړي او پای کې ستا خیر نه ستا پکې ډېره پیدا نه الله سبحانه وتعالی به د هغې په بدل کې تاله نه ورکړي. نو دعا چې کوم دی دا غوښتل دا ډېر بهترین عمل دی. حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنه هم فرمایي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سلوا الله من فضله فإن الله يحب ان يسأل. و نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د الله سبحانه وتعالی نه د هغه د فضل په ذریعه باندې چې کوم دی تاسو دعا غواړئ د هغه د فضل په ذریعه باندې چې کوم دی تاسو د الله سبحانه وتعالی نه دعا غواړئ. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي فإن الله يحب الله سبحانه وتعالی دا خوښي د الله تعالی نه د هغه د فضل په ذریعه باندې چې کوم دی دعا وغواړئ چې الله تعالی زما رب زه ستا بنده یم کمزور خطاکار یم په دې پلاني مصیبت کې په دې پلاني غم کې ګرفتاره شوی یم او ته زما حامی و ناصر شو. نبی علیه السلام فرمایي وافضل العبادة انتظار الفرج. او بهترین په عبادتونو کې دا ده چې ته د الله سبحانه وتعالی نه د غم او د درد او د تکلیف په وخت کې دعا وغواړې او بیا انتظار د څه وکړې انتظار الفرج د کولاوتیا د پراختیا انتظار وغواړې د الله سبحانه وتعالی د رحم انتظار وکړې الله تعالی په ما باندې رحم وکړي زما د حالات په چې کوم دی پراخه کړي زما د مصیبتونه دا ختم کړي الله سبحانه وتعالی. نبی علیه السلام فرمایي دا افضل څیز دی چې ته دعا وغواړې او د الله سبحانه وتعالی نه د امید په تکل باندې چې کوم دی دعا وغواړې د رب نه امید چې الله سبحانه وتعالی به زما امداد کوي او په دغه امید باندې چې کوم دی بیا انتظار د پراختیا وکړي چې الله سبحانه وتعالی په باندې پراختیا راولي زما حالات به ښه کوي هغه زما رب دی هغه به زما حامی و ناصر وي بل څوک زما حامی و ناصر نشته دی. نو په دې انتظار باندې کېناستل نبی علیه السلام فرمایي دا افضل عبادت دی چې غم د باندې راغی درد د باندې راغی تکلیف د باندې راغی شکایتونه مه کوه نه مخلوق ته څه وایه او ما د خالق نه شکایتونه کوم بس په دې باندې صبر وکړه. الله سبحانه وتعالی ما پیژني زه د هغه بنده یم هغه ما ویني بس الله سبحانه وتعالی به زما حالات ښه کړي. عبادت له چې کوم دی زور بهترین عبادت چې کوم دی هغه دعا ده چې د الله سبحانه وتعالی نه وغواړي او که ونه غواړي نو بلې باندې الله سبحانه وتعالی خفه کېږي د بنده نه الله سبحانه وتعالی ناراضه کېږي. ته دومره لوی شوې ته دومره عظیم شوې چې ته زمانه نه غواړې د کائناتو د رب نه ته دعا نه غواړې د الله نه دعا نه غواړې نه چا درته به څوک به دې امداد کوي زما او ستا ناچیزه انسان به څوک حامی و ناصر کوي په دنیا هم او په آخرت. رب خو رب دی الله سبحانه وتعالی په دې باندې خوشحالېږي چې زما بنده راشي او زما په در کې کینی او ما ته الله څوک غواړي چې الله ته زما رب زه ستا بنده یم او دا پلانې حاجت مې دی دا پلانې
مصیبت او غم را ته راپېښ شوی دی ته زما حامی او ناصر ته ګوره چې الله سبحانه وتعالی بیا ستا څنګه په نااشنا طریقه باندې تا څنګه امداد کوي تا ته څنګه چې کوم دی د رحمت دروازې کولاوي د پیغمبر حدیث دی و چې چا ته چې کوم دی د دعا دروازې کولا شو چې ته د رحمت دروازې کولا دا به د الله سبحانه وتعالی په رحمتونو کې وي عزتمندو د امید په تکل باندې الله سبحانه وتعالی نه دعا وغانې غواړئ د خپلو هر قسمه مصیبتونو چې څه قسم درد او تکلیف وي درته بس د الله تعالی په در کې دعا غواړه هغه ته لاس اوچتوه اول چې کوم د حمد و ثنا درود شریف وایه او د تحیات په شکل کې کېناستل قبلې ته مخ کول او په ښایسته طریقې سره الله سبحانه وتعالی نه په ښایسته الفاظو سره بهترینه خبردار چې د عربي الفاظ استعمال د عربي کې دعا وغواړي که هغه نه په خپل زبان کې چې کوم د پښتو ژبه کې چې کوم دی دعا وغوښتل په بهترین ادب او احترام سره د کم دغه دپاره چې کوم د دعا وغواړي د هغې په متعلق چې کوم د الله سبحانه وتعالی صفات ذکر کړي چې الله ته ډېر رحم کوونکی ته هدایت کوونکی ته غمونه لرې کوونکی ای هغه رب چې د یعقوب علیه السلام نه دې غم لرې کړو چې یوسف علیه السلام دې ورکړو داسې یونس علیه السلام دې چې کوم دی د مهي د ګېډې نه راویستو ناشنا طریقو باندې کوم دی د الله سبحانه وتعالی صفات ذکر کول چې د ټول کائنات رب ته د ځمکې او اسمانونو هم تا پیدا کړي موږ هم دې پیدا کړي دا غمونه دردونه تکلیفونه الله سبحانه وتعالی ته راونوي ته راولې په موږ باندې ته به ډېرې کې ته زموږ حامي او ناصر شي بل درد غوښتنې نشته دی ستا د در نه علاوه الله ته زموږ حامي او ناصر شي په بهترینه طریقه باندې داسې دعا وغوښتل عزتمندو الله سبحانه وتعالی بیا زما ستا حامي او ناصر نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا څومره حدیث هم دعاګان مبارکې فرمایي دا امت ته به دې کې دا درس دی چې کله هم تاسو باندې څه درد او غم او تکلیف راشي نو بندګانو پسې منډې مه وهئ بندګانو ته چې کوم دی نارې مه وهئ د رب در ته لاړ شئ د رب نه دعا وغواړئ تاسو بیا ګورئ چې الله سبحانه وتعالی ستاسو څنګه حامي او ناصر کېږي الله سبحانه وتعالی د عمل کولو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.